خی څو ماش لري ستا ماش په ملي ټلویزیون کې څوبره دی زه په ملي ټلویزیون کې هیڅ ماش نه لرم زه بسم الله الرحمن الرحیم سلام په نن ویډیو کې درته د ډیوه پتنګ د ماش پاړه اړین معلومات درکو هله دا ویډیو تر پای وګورئ او د داسې جالب مطالبه لپاره سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ د ملي ټلویزیون نو وړاندې ډیوه پتنګ د بی بی سی ټلویزیون سره کارمنده و چې هلته یې $10,000 معاش اخیستو او چې کله ډیوه پتنګ ته د ملي ټلویزیون نه د کار کولو وړاندیز وشو نو هغه هم بی بی سی پرې خو ده او د ملي ټلویزیون سره یې دنده پیل کړه څو ورځې وړاندې په ټولنیزو رسنیو کې آوازه شوه چې ډیوه پتنګ د ملي ټلویزیون نه $10,000 معاش اخلي اوس ډیوه پتنګ د آریانا ټلویزیون سره په مرکه کې وویل چې زه د ملي ټلویزیون نه هیڅ معاش نه اخلم او زه د ملي ټلویزیون سره افتخار کوم ډیوه پتنګ زیاته کړه چې بغیر د هغې مصارفو نه چې په اورلینډ کپ کې موږ ته راکړي وو نور هیڅ پیسې مې د ملي ټلویزیون نه نه دي اخیستي زه خپلو هیوادوالو او په خاصه توګه د پښتنو لپاره خدمت کول غواړم